علیکم سټوډنټس نن موږ امپایسیما سټډي کوو چې دا زموږ سره د ریسپیریټري سیستم چې کوم سیریز موږ د ډیزیز هغه سٹارټ کړی دی په خپل کیمیو نرسنګ ټیچر احمد یوټیوب چینل باندې نو دا امپایسیما چې کوم یو ډیزیز دی د لنګز اوس په امپایسیما کې څه کیږي ګوره ته پهله د دې چې کوم هغه اوورویو ده هغې ته ګوره امپایسیما از ا ډیزیز اف د لنګز پرنکایما چې کوم په لنګز کې فرانکایما دي ټیک ده سیلز دي هغه څه کریکټر بای د چینج ان د الویولر وال اینڈ انلارجمنٹ یا انلارج الویولی ډسټل ټو د نان ریسپیریټري برانکیول دې کې داسې ترتیب وشي که نه چې کوم فرانکایمل سیلز دي په لنګز کې او کوم چې څه کي هغه د لنګز هغه مطلب ایکسچینج کوي د کاربن ډای اکساید او اکسیجن نو دغه څه شي دغه ډسټرب شي یا انلارج شي نو چې کله انلارجمنټ پکې راغی نو څه کېږي بیا دغلته کې مسله سټارټ شي ګوره it result from the alpha 1 چې کوم antitrypsin deficiency and is associated with smoking in air pollution ګوره دا یو فیکټر دی مطلب یو انزایم دی الفا 1 antitrypsin دا انزایم دا کار کوي کنه چې دا په لیور کې پیدا کیږي او تھرو د بلډ زموږه لنګز ته راځي او په لنګز کې چې کوم دی نو څه کوي زموږه لنګز پروټیکټیو میکانیزم ادا کوي ټیک شو نو د دغه پروټیکټیو میکانیزم چې کله د دې سیس کمې راشي د دې الفا 1 انټي نو بیا هم زموږ سره څه شي څه شي دغه امپایسیما چې کوم دی نو اکر کیږي او پرنکایمل سیل ډیمیج کیږي دا زیاتره د سره وجې کې د سموکینګ یا ایر پولوشن د وجې کې امپایسیما امپیر ventilation by decreasing lungs elasticity and collapse small airs مطلب during exhalations trapping air and causing poor gas exchange in the alveoli چې کله د امپایسیما اکر شي دا کم چې نارمل وینټیلیشن کیږي هغه ډیکریز شي هغه چې کم لنګز هغه الاستیسیټي وي که نه مطلب الاستیسیټي مطلب دا چې کنټراکشن او هغه واپس ریلیکسیشن انهلیشن ایکسلیشن موږ ایزیلی کوو که نه نو دغه پراپرټي د دې نه ختم شي دا بیا کولیپس شي ټیک ده نو ډیورینګ د ایکسهلیشن چې کوم دی نو هغه څه کېږي ډېر زیات فورسفل او چې کوم دی نو ډیفیکلټي وي نو poor exchange چې څه کي د الویولی سره کیږي اوس دي it impair diffusion by enlarging distal air space which increase the distance for diffusion اوس ګوره دا and causing loss of the capillary membrane and pulmonary vasoconstriction دغه چې لږ کوم نارمل دا ډیفیوژن څه شي هغه ډیفیوژن کار شي او دغه ډیفیوژن د وجې چې کوم دی نو هغه ډسټل ایروی انلارجمنټ وشي او هغه ایروی چې کله انلارجمنټ وشي که نه د زموږ سره چې کوم ډیفیوژن میکانیزم دی هغه څه شي نو چې کوم ډیفیوژن دی د اکسیجن نو هغه څه شي کیپیلری ته هغه ډسټرب شي بلکې ویسو کنسټرکشن هلته کې کار شي اټ امپیر پرفیوژن بای کازینګ لاس آف پلمونري چې کوم هغه ویسکولرچر سټرکچر دی ویسکولر چې کوم سټرکچر دی هغه څه شي لاس شي په دې وجه باندې ځکه چې ویسو کنسټرکشن شوی دی دې سایډ نو چې کوم نو فرانکایمل سیل ډیمیج شوی دی پوه شو باندې پلمونري هایپرټنشن ځکه کېدی شي چې کوم بلډ دی هغه هلته کې ځکه دی کنسټرکشن شوی چې کله کنسټرکشن یو ځای کې راشي هلته هایپرټنشن لازم راځي ټیک ده اینډ کور پلمونیر مطلب چې کوم نارمل چې کوم دی هغه څه شي ډیویټډ شي اوس د ساینس سمپټم به زموږ سره د امپایما څه وي نو ګوره د اسیسري مسل یوز انکریز انټیریور پوسټیریور ډایمیټر مطلب چې کوم بیرل شیپ دی د چیسټ هغه به فارم کیږي اینډ لو ډایفرام اینډ ریډیوس چیسټ ایز ایگزرشن چې کوم دی نو څه کېږي د ریډیوس کېږي به چې کوم چیسټ ایگزرشن دی که نه مطلب کنټراکشن او ریلیکسیشن باقاعده ته ښکاري دغه به څه کېږي دا به ریډیوس کېږي او د ډایفرام چې کوم خپل هغه افیکټ دی فورسفولي ایکسهلیشن انهلیشن هغه به هم څه کېږي لاس کېږي ځکه چې مسکولر ویکنس یې راځي سمپل انزایټي اینډ ډپریشن به هم راځي اوس کریکټرسټیک پیشنټس positioning that is leaning forward slightly forward with arm resting on the side of the chair ګوره چیر په سایډ باندې چې کوم دی نو هینډ به کېدی وي او څه سلایټلی به څه لین فارورډینګ به راشي
د دغې وجې چې کوم دی نو څه وشي د ده چې کوم هغه انهیلیشن پروسس دی هغه ترو پورس کېږي خود به خود د ډایفرام په پورس باندې نو دته څه کېږي دته به ډېر زیات بدې کې هغه سلایټلی نو دا پوزیشن د ده دپاره ډېر زیات بهتر دی ٹھیک ده ډیګریز اکټیویټي ټولرنس او چې کوم اکټیویټي هغه برداشت دی هغه به هم د ده څه کېږي کمیږي او ډسپلین شارټنس اف برید به هم ورته راځي اوس بیا چې کوم دی ادر ساين سمټم مونږ به نور هم ګورو ګوره دلته په پیټیګ راځي فار انکریز ورک بریدینګ ګوره پیټیګ د دې د وجې راځي که نه مطلب سستي چې ستا هغه پروسس ته اکسیجن چې کوم دی نو هغه پراپر طریقې سره نه کېږي نو چې کله ستا اکسیجن پراپر طریقې سره نه کېږي نو د دغې د وجې ستا سیل ته اکسیجن نه میلاویږي نو پیټیګ دته راځي فور لیفس بریتینګ اینډ هایپر وینټیلیشن فور لیفس دا چې څه کېږي د هر یو بریتینګ سره څه کول دي هغه شونډې کلکول دي ټیک ده ښه جي اوس چې کوم دی بل دی هایپر څه شي ریزوننس بلکې لنګس کې هایپر ریزوننس ته څه د وجې راځي ډیکریز بریث ساوند اینډ ایکسپایریټري ویز ساوندز به راځي چې کوم ډیورینګ د ایکسپایریشن چې کوم هغه څه راځي ویزینګ ساوند وي اینډ پرولانګ ایکسپایریشن به راشي دا د دې څه دي ساين سمټم دي ګوره لنګز هایپر ریزوننس د دې د وجې راځي که نه چې هلته کې په لنګس کې ایر انفلمیشن ډېر زیات راشي مطلب ډېر زیات ایر په لنګس کې اکمولیټ شي نو د دغې د وجې هایپر ریزوننس ساوند راځي د دغې په وجه باندې د برید چې کوم ساوند دی هغه کم شي ځکه چې لنګس کولیپ شوی دی چې کله په ده باندې پریشر سیوا وي دی بیا کنټرکشن ریلیکسیشن نه کوي اوس ډایګنوستیک کرایټیریا مطلب دا موږ څه طریقې سره معلومو نو ایکس رې باندې معلوموي شي چې ایکس رې پلمونري چې کوم فنکشن ټیسټ دی هغې په ترو باندې معلوم شي ای بي جیز په ترو باندې موسټلی چې کوم ریکمنډډ کوي اټریل بلډ ګیسز اینډ بیا چې کوم دی سپوټم انالیسز اینډ ټیپیکلی آر آرډر چې کوم سپوټم انالیسز هم کولی شو بیا ټریټمنټ که موږ وګورو که نه دی له اوس پراپر طریقې سره موږ ټریټمنټ کوو نو د پیشنټ از ایمونایز اگینسټ د فلو ټو پریوینټ انفیکشن ګوره زیاتره د فلو وغیره د دې نه هم هغه انفیکشن لاړ شي هغه لمبې څه کي لیرنګس فیرنګس دغې ایریا کې وي بیا چې کوم نو ټریکیا ته لنګس ته چې کله لاړ شي نو دې ته انفیکشن نمونیا شي نمونیا نه بیا د ایمفایسیما وغیره ته کنورټ کېږي if infection occur antibiotic is the treatment of choice نو ګوره چې کله انفیکشن اکر شي انټي بایوټیک لازم څه کول دي یوزز کول پکار دي smoking cessation is encouraged to prevent continuous alveolar damage نو alveolar damage continuously چې کوم دا کول پکار دي so شي د smoking cessation stop کول بیا اوس نرسنګ از د نرس پته کیرینګ څنګه کې administer oxygen to be hypoxemic patient to maintain a partial pressure oxygen of 60 mmHg be aware the excessive oxygenation may cause the loss of the incentive to breathe ګوره دا نه اکسیجن به هم ته نه پرووایډ کوي بس نارمل مینټننس کې به ته څه کې اکسیجن به پرووایډ کوي چې دی څه کې هغه ریلیکس وي اوس ټیچ اباؤٹ د forced lips and abdominal breathing which prevents small air vacuoles during the exhalation by the slow respiration and increasing bronchial pressure ته بیا دې ټیچ کې چې ګوره دی څوک ډیپ بریتنګ اخله خو ډېر څوکه خو چې سمال ایروی چې کوم دی نو د کولیپس نه بچ کوه بس مطلب داسې بریتنګ اخله چې تا ته پته لګي چې لنګس کولیپس کېږي چې ته خپل ځان مینټین کولی شي او ډیورینګ د ایکسهلیشن څه کوه هغه بای سلوینګ ریسپیریشن اینډ انکریزینګ برونکیل پریشر نو ګوره چې کله ته بهر نه چې کوم دی ایر دننه کوې نو ته څه کوه ښه په سلو موشنس کې چې کوم دی هغه څه کوه انسایډ ته کوه چې د دې چې کوم برانکیولز دي هغې له پریشر وغیره پیسې وانه شي او نور پرابلم راغ نه کي encourage activity to help prevent muscle wasting but schedule frequent rest period to avoid training the patient ګوره دلته به څوک یې اکټیویټي دپاره به ورته انکریجمنټ ورکوې هو
د دې د وجې موږ ورته دا ذکر وکړو چې د مسل د ویکنیسز پیټیک د نور مسله او ترازی نو دغه نه بچ کولو لپاره موږ بټ شیډول فریکوینټ ریسټ پیریډ ان اوایډ بلکې د لوسو خو باقاعده ټایم ټیبل بول چې کوم پام کو او پیشن سګو هغه ټیرینګ د پیشن بوله کو مطلب ریسټ پیریډ هم پکې راولو او کار والا اکټیویټیز سایډ به هم پکې راولو نو دې به دې سره موږ څه کوو ټریننګ وله ورکو basically teach the patient to consume energy by setting for activity when possible and alternating hard and easy task ګوره مطلب به زموږ دی چې دې کومه انرژي اخلي چې هغه کنزمشن صحیح طریقې سره کیږي او د باډۍ کې یوز کیږي هم صحیح طریقې سره دا نه چې لکه صرف انرژي اخلي او هلته سټور کیږي څه اکټیویټي نشته نو دله به داسې کوو چې اوس دې ګرځېدی نشي نو دله به د ناستې چې کوم دی داسې کار ګورو ٹھیک ده ایزی ټاسک په ورته ورکو چې دی خپل انرژي یوز کوي کنزیوم کوي teach relaxation and stress reduction techniques to prevent anxiety which can exacerbate the disease ګوره د ټول مین پرابلم دی نه سټرس دی نو سټرس د ځان نه چې کول دي دا کمول دي صحیح ده او provide information about the prescribed drugs ټیک ده نو دا چې کوم ډرګز دته پرسکرپشن پریکټیشنر کړي دي هغه دته څه کول دي هغې په باره کې د انفارمیشن پرووایډ کول پکار دي د ټایم ډوزیج او د دغه شانتې د روټ ټیک ده نو دا زموږ سره چې امفایسیمو هغه موږ ډیزیز وکړو که تاسو په کې منټ سګنیچر احمد یوټیوب چینل نه یو نو پلیز سبسکرایب کړئ بیل د آیکن خامخا دبوکئ خدا حافظ اپنا خیال رکھیے